پډیر مودا پس د تخیل د سمسور باغ پډیر مودا پس د تخیل د سمسور باغ راوړي آشنا د هامونو امیدونا دغه سړی فکر ګورې کام پټو نه وکړي دغه سړی فکر ګورې کام پټو نه وکړي دغه سړی جوړ کړي د خیالونو امیدونا او دوی هم د پښتنو د بیدارۍ چغې وهلې دوی هم د پښتنو د بیدارۍ چغې وهلې دا نن چې پراته دي په قبرونو امیدونا مننه د تور پنجاب په غاړه د ګلونو امیدونا د تور پنجاب په غاړه د ګلونو امیدونا د خوار پښتون په غاړه د سرونو امیدونا د تور پنجاب په غاړه د ګلونو امیدونا د خوار پښتون په غاړه د سرونو امیدونا او دا دا ګوره د امید سه بسری بل دي لازمتا دا ګوره د امید بسری بل دي لازمتا دا ګوره په هیرو کې د دالونو امیدونا.